چې د جمعیت علما اسلام تاریخ په دې باندې ګواه دی. زمونږ امیر محترم او جنرل سیکرټري آل پارټ استقبال وکړي. امیر محترم تشریف راوړو. قائد باجوړ قائد کل فاټا. نعره تکبیر، نعره تکبیر. جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء اسلام. قائد باجوړ حضرت مولانا عبدالرشید صاحب. ستا رشید زما رشید عبدالرشید ستا رشید زما رشید.